چار چاپیره چې وطن کې نظر وکړم و لس مې مشکلاتو سره مخ ته د ګرانۍ زور هر سړی په منډه کړی هر وګړی د وطن ذهني مریض دی. یو طرف ته د وبا په جال کې ګیر یو، بل طرف ته د پاچا په جال کې ګیر یو. کور کې کینو، احتیاط وکړو، ځان بچ کړو که د کور ضرورتونه را پوره کړو. مونږ په یو دوه کې حیران یو چې څه وکړو، خو د کور ضرورتونه څنګه پوره شي؟ اوس اوړه هم د غریب د وسنې د یوې ورځ دیاړي شپږ سوه روپۍ د په دې څه کېږي؟ دا فکر خو لږ وکړه. خو نه، ته په دې خبرو څه پوهېږې؟ تا د وږې خېټې غم چېرته لیدلی؟ باچا، تا خو په خانۍ کې ژوند تیر کړی، د غریب فریاد کله ته پوهېږې؟ په دې شپږ سوه روپو کې فکر وکړه، مزدور څه وکړي؟ غوړي چینی پرې راوړي، د بچو له ارمانونه پرې پوره کړي، د بچو د مستقبل فکر یې مل دی، تعلیمونه هم پیسې غواړي او نشته. دې سوچونو هر سړی په ژوند تنګ کړی، یا خو ختمه دا ګراني کړه، ولس تنګ دی. او یا ووایه په جاره دې ولس ته زهر خوري، دا وطن د غریب نه دی.